بی وجه داخليږي د خپل قافله ورته بی وجه داخليږي او د زړه د کور تمبيله می زنجیر راوړې ده او چې مين را نه وغواړي او مين را لراکي چې مين را نه وغواړي او مين را لراکي دې کار لمی او نو شان تدبیر راوړې ده غزل چې زه چې کافر یم نو دا زما زمير کافر ده زه چې کاپیر یم نو دا زما زمیر کاپیر دی او څومره بدبخت دی هغه څوک چې تقدیر کاپیر دی دا چې په خلکو باندې کوړې تعویزونه کوي دا چې په خلکو باندې کوړې تعویزونه کوي دا سړی هم جوړې کاپیر شو چې دا پیر کاپیر دی او دغه بېڅوکه ماشومان ترې نه بهر وباسي دغه بېڅوکه ماشومان ترې نه بهر وباسي د دغې کور د خپلولو داوګیر کاپیر دی او چې په لیدو سره مې ستا نامه د زړه نه وځي چې په لیدو سره مې ستا نامه د زړه نه وځي زه مسلمان نه یم ای که دا تصویر کاپیر دی چې په لیدو سره مې ستا نامه د زړه نه وځي زه مسلمان نه یم ای که دا تصویر کاپیر دی او ملا اذان به یې سرتور اورېدلی نه وي ملا اذان به یې سرتور اورېدلی نه وي جومات ته نه راځي نو ځکه په تکبیر کاپیر دی ملا اذان به یې سرتور اورېدلی نه وي جومات ته نه راځي نو ځکه په تکبیر کاپیر دی او بابو ملنګ دې د کاپیر ښکلا څه ووایم بابو ملنګ دې د کاپیر ښکلا څه ووایم څه د کاپیر کاپیر لاسونه څه زنجیر کاپیر دی.